زموږ ډېر مطمئن یو چې دې زموږ د رور قاتلان ګرفتار کو خپل انجام ته ورسول. د کې بي کې فلوس ډېر شکرګزار یو چې هغه زموږ لپاره شپه ورځ په ځان یو کړي زموږ پلار قاتلان یې هلاک کړل. رات کو ان کو لے گئے ریکوری آف ویپنس تو 3 ہمیں ریکوری ہو گئی 3 پسٹلس کی. بینګ هم دغه دویمې درېیمې ورځې پورې راغلي تر اوسه پورې بیا زموږ تپوس نه یې کړی. دا خپل ملګرو ته ځوان لګېدلي دي هلاک شوي دي. 9:30 بجے 2 موٹر سائیکل پہ بندے آئے تقریباً 5 تھے. انہوں نے پولیس پہ فائر کیے ہیں ان لوگوں پہ بھی فائر کیے ہیں. او دلته کې موږ له اف آی آر رالو منیجر لکه ویل چې دا هغه ویل چې موږ یې تماچې کېښوي او دا کسان چې موږ ته اوس هېڅ کار نشته زموږ ټول کار همداسې دا زموږ دښمن دی. لکه پلار ته ژوند ښکلی او در 20 جنوري نه واله تر 22 مئی پورې زموږ کور کې داسې یو وخت نه تېر شوی چې موږ پکې جړلي نه دي. کانسٹیبل کے ہیلمٹ پہ گولی لگی ہے اور جو ایس ایچ او اور اے ایس آئی ہے ان کے بلٹ پروف جیکٹس پہ ہیلمٹ گولیاں لگی ہے اور 3 گولیاں میری گاڑی پہ جو پولیس موبائل وہاں کھڑی تھی اس پہ لگی ہے. موږ په هغه ټایم هم ویلي چې دا ډکېدي وه که دښمني وې خو بس په هغه ټایم به یې ویشتې و که نه ګېډ مخې ته. الحمدلله زموږ د پلار قاتلان خپل انجام ته ورسېدل هلاک شول. څنګه موږ جوړ داسې برند هغو کور کې هم جاړي خلک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن عوان اور آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈیجیٹل. ناظرین ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ برے کام کا انجام برا ہی ہوتا ہے اور پشتو کی ایک مشہور کہاوت بھی ہے کہ پردسل کورون روان کے خپل بھیو آباد نکے. ناظرین میں پشاور میں رونما ہونے والے ان افسوسناک واقعات کی بات کر رہا ہوں جس میں مسلح بینک ڈکیٹس نے ایک سیکیورٹی گارڈ اور ایڈیشنل ایس ایچ او مچنی گیٹ کو انتہائی بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا تھا. ان واقعات کے بعد پولیس حرکت میں آئی اور جدید سائنسی خطوط پر تفتیش کرتے ہوئے ملوث گروہ کو گرفتار کر لیا اور پھر گزشتہ رات اس گروہ کو موقع نشاندہی پر لے جاتے ہوئے مبینہ طور پر اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا. ان 3 ہلاک ہونے والے ملزمان سے متعلق ایس ایس پی آپریشن کا کیا کہنا تھا وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. سیکیورٹی گارڈز کے ورثاء کا کیا کہنا تھا آئیے وہ بھی جانتے ہیں. جی ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت نجی بینک کے سیکیورٹی گارڈ محمد شیر کے بھائی موجود ہیں. آئین سے بات کرتے ہیں. لاول دی الله پاک محمد شیر وبخي ډېره غټه صدمه شوې وه. موږ مخکې هم تاسو له راغلي وو دلته. اوس بېګا په پولیسو ډزې شوي دي وایي چې کومه د محمد شیر قاتلانو هغه ویشتلې شوي دي. څه پته شته تاسو ته؟ بالکل موږ ته پته شته. موږ بېګا بیان کړی دی سی سی پي او صاحب او موږ د سی سی پي او صاحب او د سی سی پي اپریشن فرحان صاحب ډېر شکرګزار یو. د پولیس نه موږ ډېر مطمئن یو چې دې زموږ د رور قاتلان گرفتار کو خپل انجام ته ورسول او بالکل موږ مطمئن یو ډېر. شروع کې چې کله موږ راغلو کله چې دا په 20 جنوري باندې دا واقع شوی وه دلته تاسو چې کوم مشرانو هغې ډېره ګیله کړې وه چې بینک والا زموږ تپوس ونه کړو نو آیا اوس هم تپوس نه دی کړی که راغلي؟ بینک هم دغه دویمې درېیمې ورځې پورې راغلي تر اوسه پورې بیا زموږ تپوس نه یې کړی. منیجر هم یو بیان کړی اف آی آر هم شوی و چې یاره دا د دې ذاتي دښمني ده دا چې کوم ډاکوان راغلي وو هغې ویل چې زموږ سره محمد شیر سره کار دی نو هغه ټایم هم تاسو لکه چې کوم مشران دي هغې ویلي وو چې زموږ هېڅ چا سره دښمني نشته دی نو بیا خو اف آی آر غلط شوی و. بالکل غلط شوی. دا خو چې کله موږ دلته خپل دغه باندې وو خفګان باندې وو مړي باندې وو او دلته کې موږ له اف آی آر رالو منیجر لکه ویل چې دا هغه ویل چې موږ یې تماچې کېښوي او دا کسان چې موږ ته اوس هېڅ کار نشته زموږ ټول کار همداسې دا زموږ دښمن دی لکه ذاتي دښمني ده. نو الریډي خو بېګا پریس کانفرنس کې هم پته ولګېده سی سی پي اپریشن فرحان صاحب او سی سی پي او صاحب چې دې هېڅ قسم ذاتي دښمني نشته. چې کوم سی سی پي سے پریس کانفرنس کړو هغه کتلی و؟ بالکل هم کتلی بېګا هم کتلی بله شپه هم کتلی دی چې دا پریس کانفرنس یې کولو چې دوی ویل چې ذاتي دښمني ده دي نو زموږ هېڅ قسم ذاتي دښمني دا خو الریډي ټول ملک هم وکړو ټول دنیا ته هم خبر لاړو چې دې دښمني نشته. منیجر په موږ لکه الټه اف آی آر کړی لکه پولیس هم وایي چې دا ډکیتي وه. بالکل دا ډکېده خو موږ په هغه ټایم هم ویلي چې دا ډکېدي وه که دښمني وې خو بس په هغه ټایم به یې ویشتې و که نه ګېډ مخې ته لا به دې نه چې دی هغه بینک ته تلو په لاره به یې ویشتې و نو دی بیا بینک ته سله درنه کولو بیا دنیا کې مرې راغستې دا خو الریډي ماشومانو ته هم پته لګي چې دا ډکېدي ده دښمني نه ده. لکه مونږ بچپن نه اورو چې د غلطو انجام هم غلطي د بدو انجام بدي نو دې خلکو هم یو لکه دا زوی دی دغسې نور بچیان هم دي دا یې جړولي دي نو نن هم هغې کور کې به هم د ژړا فریاد بالکل به هم دغسې ژړا فریاد وي. دا خو موږ په ډېر خوشحاله یو موږ بیا هم سی سی پي او صاحب او سی سی پي اپریشن فرحان صاحب نه بیا هم مطمئن یو شکرګزار یو چې دې هغه زموږ د رور
قاتلان خپل انجام ته ورسول. جی ناظرین، آپ نے مقتول محمد شیر کے بھائی کی گفتگو سنی. ہمارے ساتھ اس کا ایک بیٹا موجود ہے، ان سے بات کر دستا سنم دے مجھے اختشام تسوی ستاره بابا دا قاتلان خو بیګا خپل مرګرو پر ډزو راغلي دو درې وانه مړي دي. او جی بالکل دا مونږ سر خبر کې مو کتل او نیوز باندې مو چلی تلو چې دا خپل مرګرو ډز باندې لګېدلي دي او هلاک شوي دي. مونږ سی سی پی او صاحب، سی سی پی فرحان صاحب ډېر شکرګزار یو، د کې بي کې فلوس ډېر شکرګزار یو چې هغو زموږ لپاره شپه ورځ په ځان یو کړي وو. زموږ پلار قاتلان یې هلاک کړل. لکه 20 جنوري نه والې نن مئی میاشت ده، 21 مئی ده، څنګه وخت هم تیر کو د پلار نه بغیر؟ بس پلار خو داسې چې پلار د ژوند ښکلی او در 20 جنوري نه والی تر 22 مئی پورې زموږ کور کې داسې یو وخت نه تېر شوی چې موږ پکې جړلي نه دي یا موږ د پلار یاد نه یې کړی. او شکر الحمدلله زموږ د پلار قاتلان خپل انجام ته ورسېدل، هلاک شول. څنګه موږ جړو داسې بلند هغو کور کې هم جړي خلک. لکه دا ډېره غټه خبره ده چې لکه څنګه تاسو جړېدلي وئ، نن هم د هغه ملزمانو کور کې به جړا فریادي. او جی بالکل هم مشران وایي چې بد انجام بدي، که دوی له ښه تربیت شوی نو دوی به نن داسې نه و، نن به دوی مور پلار نه جړېدل. شکر الحمدلله زما پلار قاتلان هلاک شول. موږ د سی سی پی او صاحب کې بي کې پولیس ډېر شکرګزار یو. د بابا خبره داسې اوس درته څه یادېږي چې بابا به تا ته څه ویلې چې بچې ته به څه جوړېږي، څه خبره، څه نصیحت یې څه به درته کول؟ او جی بالکل ما خو تاسو ته اول هم ویل چې پلار داسې چې ژوند ښکلی او پلار چې نه جونګړی ژوند نه وي. بس هر یو یاد مخې ته کېږي، هر یو نصیحت مخې ته کېږي. بس الله دې ظالمان تباه کړي او تباه شول. داسې څه ارمان و د پلار دې زما، لکه تا ته به څه ویل چې ته به څه جوړېږي؟ هغه خو اف سی ایل کار و، تا نه به څه جوړول؟ مونږ ته به هم دغه ویل چې بس د قوم خدمت وکړئ، د ملک خدمت وکړئ. داسې نه شي چې څوک د نصر له خفه یا څوک خفه کوي یا د نه څوک خفه شي. نور وروڼه خویندې دې شته؟ او جی مونږ 15 خویندې او 2 وروران یو. زه مشر یم، ما نه بل کشر دی. چې کوم ستا مورکۍ ده هغه ته پته ولګېده چې بیګا چې کوم دی د هغه لو ویشتلی شو؟ او جی بالکل هم سهار مې ورته وویل، هغو پهله خوشحاله شول، بیا یې ژړل چې اوس پیسه زموږ مشر تللی دی، زموږ د کور سرمایه تللی، نو اوس په غونډه دنیا هم لاړه چې زموږ پیسه هم نه. اللہ پاک دې تاسو له صبر. او امین. جی اس وقت ہمارے ساتھ ایس ایس پی آپریشن پشاور فرحان خان موجود ہے. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. سر بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. آپ نے اور سی سی پی او پشاور نے 2 روز قبل ایک دھواں دار پریس کانفرنس کی تھی جس میں بینک ڈکیتس پکڑے گئے تھے. کل پھر ان کو موقع نشاندہی پر لے جاتے ہوئے ایک واقعہ رونما ہوا. کیا ہوا تھا وہ؟ تھینک یو جی آپ کے آنے کا. اور آپ ہمیشہ جب بھی کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو، ہم پہ کوئی برا وقت بھی آیا ہو، ہمیشہ آپ آئے ہیں. آپ سب میڈیا کے جتنے ریپرزنٹیٹیو ان سب کا میں بڑا مشکور بھی ہوں. جس وقوعے کا آپ ذکر کر رہے ہیں، جس طرح 2-3 دن پہلے ہم نے ایک پریس کانفرنس کیا جس میں ایک جو ہمارے پاس 2 انفارچونیٹ انسیڈنٹس ہوئے تھے. ایک پولیس اسٹیشن انقلاب میں ہمارے گارڈ کی شہادت ہوئی تھی، اور پھر جو مچینی گیٹ میں مارچ میں ایک انسیڈنٹ ہوا جس میں ہمارے اے ایس آئی بہار علی کی شہادت ہوئی تھی. اس پہ کیونکہ ہماری پوری ٹیمز بنی ہوئی تھی، اس کے انٹروگیشن ان کی انویسٹیگیشن چلتی رہی، سیف سٹی کی ہیلپ لیے گئے، اور آخر کار یہ بندے بھی سارے ٹریس ہوئے جو گینگ ممبرس تھے. ان کا نام ہمیں پتہ چل گیا کہ کون تھے کون نہیں تھے، اور پھر 2 days ago پھر یہ پکڑے بھی گئے. جب یہ پکڑے گئے ایز پر لا، جس ہمارا قانون ہے CRPC کا، اس میں پروسیجر کے تحت ہم نے ریمانڈ کے لیے مجسٹریٹ صاحب کے سامنے ان کو پیش کیا. جو بندے 3 ہمارے جو الیجڈ ڈاکو تھے یہ اریسٹ ہو گئے تھے، جو کلپٹس تھے. ان میں شعیب، عمر اور رماد، ان کو ہم نے جب مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا 6 دن کی ہمیں ریمانڈ ملی. اور ڈیورنگ انویسٹیگیشن اس ریمانڈ کے دوران جب پولیس کی کسٹڈی تھی تو انہوں نے کنفیس کیا اپنے دونوں کرائمز کا، اور مان گئے کہ ہم 4 بندے دونوں جو انسیڈنٹس تھے اس میں کامن تھے، انقلاب میں بھی اور PS مچینی گیٹ میں بھی. ایک بندہ جو 5 بندے تھے ان میں ایک ایکسٹرا جو تھا وہ PS انقلاب میں تھا. اپنے تمام گروپ کے انہوں نے نام بتائے کہ ہم ٹوٹل 5 لوگ ہیں، اور ساتھ میں 2 پلینرز آؤٹ سائڈ کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ صرف پلاننگ کے ہیلپ ہمیں کر رہے ہیں. موقع پہ ہم 5 بندے ہیں جو یہ ساری ڈکیتی یا روبری جو ہے وہ انسیڈنٹ کرتے ہیں. اس کا جو مین لیڈر تھا وہ شعیب بیسیکلی خیبر ڈسٹرکٹ کا ہے، اور جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک پروسکرائب آرگنائزیشن کے ساتھ اس نے ٹریننگ کی ہے. وہ کراس فرنٹیئر گیا ہوا ہے افغانستان، وہاں پہ کچھ عسکری مشنز بھی اس نے کیے ہوئے ہیں، اور ایک دفعہ نہیں 3-4 دفعہ. اس طرح اس نے جیل میں بھی 4.5 سال گزارے ہیں اس طرح کے بینک ڈکیتیوں کے انسیڈنٹس میں پکڑا گیا تھا. کل رات کو کیونکہ ایز پر پروسیجر جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے پریس کانفرنس میں بتایا تھا کہ ہمارے سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشن میں ہمیں ایک ویپن ملا تھا جب یہ انسیڈنٹ ہو گیا تھا. بندے 4 تھے مچینی گیٹ کے انسیڈنٹ میں،
3 ویپن اور ہمیں چاہیے تھے جو انہوں نے, کیونکہ 23 MTs ہمیں وہاں سے ملی تھی, ڈفرینٹ فائرنگ پنس کے پتہ لگ رہا تھا کہ ڈفرینٹ ویپن کے وہ MTs تھی. ان کو بتایا گیا تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ جب انسیڈنٹ ہوا تو اس کے بعد ہم ندرن بائی پاس کی طرف گئے. وہاں پہ تمام جو پسٹلز ہمارے تھے وہ ہم نے چھپائے, اپنے کپڑے صاف کیے, اپنے جوتے صاف کیے, اور ایز نارمل سٹیزنس ہم نکلے وہاں پہ, کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ پولیس کی ناکہ بندیاں لگی ہوئی ہیں, پولیس کے سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشنز ہو رہے ہیں. جب ادھر ہم رات کو ان کو لے گئے ریکوری آف ویپنس, تو 3 ہمیں ریکوری ہو گئی, 3 پسٹلس کی, وہ ابھی فورینسک کے لیے ہم نے بھیجی ہوئی ہے. اور ساتھ میں ان کو کہا گیا کہ جہاں پہ آپ نے پلاننگ کی تھی, جس جگہ پہ کہاں جانا ہے, کہاں پہ اٹیک کرنا ہے, کہاں نہیں, اس جگہ پہ بھی ہمیں لے جائیں. بدقسمتی سے جب وہاں پہ ہم پہنچے تقریباً 9:30 بجے 2 موٹر سائیکل پہ بندے آئے, تقریباً 5 تھے. انہوں نے پولیس پہ فائر کیے ہیں, ان لوگوں پہ بھی فائر کیے ہیں. خوش قسمتی سے میرا پولیس, جس میں SHO تھا, ASI تھا, اور کانسٹیبل کے ہیلمٹ پہ گولی لگی ہے, اور جو SHO اور ASI ہے ان کے بلٹ پروف جیکٹس پہ ہیلمٹ گولیاں لگی ہے, اور 3 گولیاں میری گاڑی پہ جو پولیس موبائل وہاں کھڑی تھی اس پہ لگی ہے. بدقسمتی سے جو یہ 3 لڑکے تھے جو ہمیں اریسٹ کیے تھے, یہ ادھر مر گئے. اس انسیڈنٹ کا FIR درج ہو چکا ہے اور انویسٹیگیشن سٹارٹ ہے. اب ہمیں یہ کنفرم ہو گیا ہے کہ اس میں جو ہمارا شعیب, یہ جو پورا گینگ ہے, اس کو ہم شعیب کے گینگ کے نام سے اگر میں کہہ دوں, شعیب گینگ کے 3 اور ایکٹیو ممبرز جو ابھی تک ہم نے پکڑے نہیں, ٹریس ہو گئے ہیں, وہ اسی انسیڈنٹ میں انوالو تھے, جس میں عبدالرحمان, سراج اور ایک اور بندہ ہے جو 2 موٹر سائیکل پہ آئے. انہوں نے فائرنگ کی, اپنے بندے انہوں نے مار دیے اور یہ نکل گئے ہیں. اس کا FIR درج ہوا ہے, سیف سٹی کی مدد لے رہے ہیں, اور انشاءاللہ بہت جلدی یہ پکڑے جائیں گے انشاءاللہ. سر جیسے کہ آپ نے کہا کہ پولیس ٹیم پر جو تفتیشی ٹیم تھی اس کے اوپر فائرنگ ہوئی, حملہ ہوا, جو حملہ آور تھے ان کی شاید آپ نے کہا کہ شناخت بھی ہو گئی ہے, تو کہیں گرفتاری, چھاپے وغیرہ کچھ ہوا ہے کچھ پشاور پولیس کی جانب سے؟ کل رات سے, کیونکہ یہ جب انسیڈنٹ ہوا تمام صوبے ضلع کو بتایا گیا کہ سب الرٹ ہو, جن بندوں نے فائر کیا ہے آپ ناکے لگوائیں. بٹ وہ کیونکہ موٹر سائیکل پہ تھے, رات اندھیرے کا فائدہ لیا, اس وقت ان کے موٹر سائیکل کے نمبر پلیٹس کلیئر نہیں تھے. بٹ جو لاسٹ نون ہمیں تھا ایریا, کیونکہ آلریڈی شعیب نے ہمیں بتایا ہوا تھا کہ یہ کہاں کے رہنے والے ہیں, کیا کام کرتے ہیں, تو آلریڈی ہمیں پتہ, ہماری ٹیمیں اس میں بنائی گئی ہے. رات کو بھی کچھ ریڈز ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ میں بہت کانفیڈنٹ ہوں کہ بہت جلدی یہ پکڑے جائیں گے. سر ہماری جو بھائی بات ہوئی تھی, انقلاب کے علاقے میں جو بینکس ڈکیتی تھی ناکام بنائی گئی, اس کے جو سیکیورٹی گارڈ تھا جو بدقسمتی سے اس واقعے میں شہید ہو گیا تھا, ان کے ورثاء کا بھی تھوڑا سا ایک گلہ تھا کہ پولیس نے شروع میں ذاتی دشمنی قرار دے کر FIR درج کی تھی. اب چونکہ کنفرم ہو گیا کہ یہ ڈکیت تھے اور یہ واقعہ ڈکیتی ہی تھی, تو کیا ہوگا, وہ FIR ڈکیتی میں کنورٹ ہو گئی یا جس نے غفلت کی اس کے خلاف کوئی ایکشن لیا جائے گا؟ اوکے جی, اس طرح ہے, جس طرح ان کے لبھائی نے بات کی, میں انیشیلی یہ آیا کہ پروبیبلی جو سیکیورٹی گارڈ ہے اس کی شاید دشمنی ہے. موقع پہ میں خود گیا, ہمارے ساتھ جو کنسرن SP تھے, SSP انویسٹیگیشن صاحبہ میرے ساتھ گئی تھی, SHOs یہ سارے ادھر تھے. وہاں پہ جب انٹرویو کیا گیا بینک اہلکاروں کو, وہاں کے لوگوں کو جو چشمدید گواہ تھے, ان سب کو جب انٹرویو کیا گیا تو سب نے یہی بتایا کہ پروبیبلی یہ ڈکیتی لگ رہی تھی. اور پھر یہ ورژن جو تھا 780 اس میں ہم نے ایڈ کیا, اسے FIR میں, اس میں ہم نے 395 کا سیکشن ایڈ کر دیا. اور یہ ابھی نہیں, یہ مہینہ پہلے ہم نے آلریڈی اس پہ, کیونکہ ہماری ایک کمیٹی بنائی گئی تھی اور انہوں نے ایک چیز دیکھنا تھا, اس میں آلریڈی ہم نے ڈال دی تھی. اس پریس کانفرنس سے مہینہ پہلے ہم نے آلریڈی اس میں سارے سیکشنز ڈال دیے تھے. جو آپ نے بات کی 780 اس لیے ڈالا کہ گارڈ تھا بیچارے کا, کوئی گناہ نہیں تھا, اور اس کو اس وجہ سے کہ اس کا ٹیرر بن گیا تھا, تمام ایریا میں ٹیرر بن گیا تھا, اس میں 780 ڈالی گئی. 3 بندے ہم نے فیملی کو آلریڈی یہ بتایا گیا ہے کہ 3 بندے جو 3 بندے تھے وہ اریسٹ ہو گئے, اور جو 3 بندے یہ ان کا ہم پہ قرض ہوئی, ہم انشاءاللہ اریسٹ کریں گے. سر جو ناکام بینکس ڈکیتیاں ہوئی اس میں 2 شہادتیں ہوئی پولیس کی جانب سے. کل کا جو واقعہ ہوا اس سے پہلے جو ہوا گرفتاریاں ہوئی, ان کے ورثاء سے پولیس ملی, ان کو سارا روپ میں لیا گیا؟ اس سے پہلے جب جو ہمارا بہار علی شہید ہوا تھا, ان کی فیملی کو تمام چیزیں بتائی گئی تھی, ان کا ہسپتال میں اسپیشل خیال رکھا گیا, لیکن ان کی نصیب میں اللہ نے شہادت کنفرم رکھی تھی, جنت کنفرم رکھی تھی. شاید وہ ہم روک نہیں سکتے تھے, لیکن ان کی فیملی کے ساتھ ایک کوارڈینیشن ہے ہمارا. آلریڈی ان کو بتایا گیا تھا, IG صاحب کو انفارم کیا گیا تھا کہ الحمدللہ ہمیں ایک اچیومنٹ ملی ہے کہ ہم نے وہ تمام لوگ اریسٹ کیے. 3 بندے جو ایکٹیو ممبرس تھے اس گینگ کے, وہ ہم نے اریسٹ کیے. ان کی فیملی کو کانفرنس میں لیا گیا تھا, ان کو بتا بھی دیا گیا تھا تمام کے تمام جتنی کنفیشنز ہو رہی تھی. کل جو کنفیشن ساری ہوئی ہے وہ تمام کے تمام انویسٹیگیشن ٹیم نے IG صاحب کو بتا دیا تھا. کیا کہیں گے 20 جنوری اور پھر 6 مارچ
ये वो दिन थे जब सिक्योरिटी गार्ड्स और पुलिस एहलकार को शहीद किया गया। उनके घरों में बहन था, नौखानी थी, उनके घरों में बच्चे रो रहे थे, एक सदमा था। आज जब ये डाकू मारे गए तो उनके घरों में भी इसी तरह का माहौल होगा। माँ बाप तो हर किसी के होते हैं और हम कभी ये नहीं कह सकते कि माँ बाप, अभी मैंने किसी को बताया कि तमाम माँ बाप को अपने बेटे दुनिया के सबसे शरीफ बंदे लगते हैं और इसमें कोई शक नहीं। जब एक इंसान मरता है तो दुख सबको होता है। मुझे ये भी यकीन है कि उनके घर में भी दुख होगा, मातम होगा ज़रूर। बट मैं जो जितने पेरेंट्स हैं उनको सिर्फ ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे अच्छे उस्ताद हैं अपने बच्चों के, आप दुनिया के सबसे अच्छी पुलिस है अपने बच्चों की। प्लीज़ उनको समझाएं, उनको रोकें गलत कामों से। आपका एक डांट, आपका एक ऑर्डर, आपकी एक स्लैप भी, जो एक थप्पड़ आप मारेंगे, वो हमारे बहुत FIR से बेहतर है। जब आप उनको समझाएंगे कि ये काम नहीं करना, जब आप उनको सिखाएंगे कि हक हलाल की रोज़ी आपने कमानी है, गलत काम नहीं करने, आप सबसे अच्छे उस्ताद हैं। और मैं नहीं चाहूँगा कि ये जो इंसिडेंट्स हुए हैं, जिसमें हमारे सिपाही शहीद हुआ है, जिसमें गार्ड शहीद हुआ है, जिसमें दूसरी तरफ ये बंदे भी मर गए हैं, मैं नहीं चाहूँगा कि किसी के साथ भी हो। और आपने जिस तरह कहा, मुझे बिल्कुल ये यकीन है कि उनके वालिदैन पे भी एक बुरा वक्त होगा। आज उनका बेटा मर गया है। मैं दुआ ये करता हूँ कि अल्लाह करे कि ऐसा वक्त ना आए, ना पुलिस पे आए, ना और लोगों पे। ये हमारे ही लोग हैं, हमारे ही सिटीजन्स हैं, हमारे ही भाई हैं सारे। बस मैं पेरेंट्स को फिर यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप दुनिया के सबसे बेहतरीन उस्ताद हैं, बेहतरीन टीचर्स आप हैं, बेहतरीन पुलिस वाले आप हैं। प्लीज़ अपने बच्चों को समझाएं और उनको गलत कामों से रोकें। आप ही रोक सकते हैं। हमारे FIRs बहुत कमज़ोर है। आपके डांट, आपके ऑर्डर और आपके एक हुक्म के बराबर हमारे FIRs कमज़ोर हैं। बहुत शुक्रिया सर। सर थैंक यू। नाजरीन, दूसरों का घर उजाड़ने वालों का आज अपना ही घर उजड़ गया। दूसरी जानिब पुलिस हुकाम ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि गैंग में शामिल दीगर मुल्ज़िमान को भी बहुत जल्द गिरफ़्तार किया जाएगा और इन्हें भी ऐसे ही इबरत का निशान बनाया जाएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दे और देखते रहिए जुर्म दास्तान।